چې د هجرت او جهادونو مجموعه دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام چې د هجرت او جهادونو مجموعه دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام الله ورکړی ډیر عزت دې څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام الله ورکړی ډیر عزت دې څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام پسر د زمکی له هر ځای خایست دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام چې د هجرت او جهادونو مجموعه دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام للار او بر ورتار درومی څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام د پاک رسول پکې موجود شنه روزا دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام چې د هجرت او جهادونو مجموعه دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام ډیر صحابه پکې مدفن دي څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام ډیر صحابه پکې مدفن دي څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام د شهداو پسرو وینو ته کسر رضا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام چې د هجرت او جهادونو مجموعه دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام هر یو کافر د دل ته خاوري څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام هر یو کافر د دل ته خاوري څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام دست روست رو ماری کو یو نمونه دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام چې د هجرت او جهادونو مجموعه دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام صفت یې ځکه زه حماس کړم څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام د ګران نبی می دلتا کور دلتا حجره دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام چې د هجرت او جهادونو مجموعه دا څوک کلی مدینه دا سنگر د اسلام
تخکل مدینہ دا سنگر دے دا اسلام.